کېږي خو به نه دا راته ووایه په یو ساده ووایه په پلنه پوله پلن پل پروت په پلنه پوله پلن پل پروت په یو ساده ووایه په پلنه پوله پلن پل په پلنه پوله پلن پل پروت دی یاره دا به مونږ چې واړو ډېر به مو اوسېد په یو ساده درې ځله په پلنه پوله پلن پل یاره دی کې سړی غلطېږي ډېره مهرباني د تور سخیخ پې د سپین سپیخ د تور سپیخ پې د سپین سپیخ پې تور سخیخ پې د سپین سپیخ پې د تور سپیخ پې د سپین سپیخ پې ډېره مننه ډېره شکریه قدرمنو ماشومان هم راغلي دي دې ځای ته چکر د پاره سیل د پاره د دې اواز هم تاسو سره شاملوم جی د ماشومان هم په زړه کې یو ارمان وي او د خوشحالۍ چې د خوشحالۍ یو ځای ته لاړ شي جی غواړو چې دغه اواز هم تاسو سره شامل کو راځي جی چې دغه اواز هم تاسو سره شامل کما قدرمنو د سین په غاړه باندې ملمانه چې د لرو لرو ځایونو نه راغلي دي د دې اواز به تاسو سره شاملوم او دلته کې نور مینوال مې هم ولیدل د سین په غاړه باندې چونکې اسکل اباسین کې دومره څوک نشته ځکه چې لاک ډاون دی روډونه ټول بند دي خو د نږدې خلک چې دلته راځي چکر لراغلي دي د دې اواز تاسو سره شاملوم چې دی موجوده حالات او والی سره سوي او اباسین په دې باندې څنګه لګي السلام علیکم جی وعلیکم السلام څنګه جی د ټول ناول تاسو ته اختر مبارکي درکوم تاسو دې مبارک شي ډیر منګل کوم ځای جی راغلی مو شو وړین راغلی نه اباسین ته پړم بي زله لیک مخ راغلی راځو مو اکثر چې کله داسې چټیانی موټیانی راځو خپل یار د نظاره درمانی جی څنګه لګي دا خو د الله یو غټ احسان دې زموږ پکې بګې باندې چې سوره د سیل زمين مونږ ته لکه دا کړکړی یو غټ نعمت دی دغه چې د بار خلک چې سوره دي نو هغه دي نعمتونو پسې لکه ارمان کې چیرې مونږ لکه د بار نه خلک دلته راځي خو چې زموږ د ملک حالات هم سره داسې داو چې لکه خو بهرحال اوس حالت صحیح شوي بل دا د کرونا په وجه باندې چې دی نو لکه خلک لږ حکومت هم پابندي لګولې ده او خلک هم لږ هغه کې احتیاط کوي نو بهرحال هر یو کوشش کوي چې یاره تفریح لکه نن سبا چې کوم د ټینشن دور چلیږي هر یو سړی وایي چې یاره زه لږ بار وځم لږ سکون میلاو شي د دې لپاره لږ خلک زمونږ کتونکي دي سوابي نیوز نیو په شیشه باندې ستاسو आवाज اوري ستاسو خبرې اوري مسافر هم دي پکې نور مینوال هم دي څه میسج څه پیغام ورکوي یاره بس مونږ وایو چې لکه مسافرونو ته دا وایو چې د خپل وطن لپاره دعا کوي چې لکه زموږ په وطن کې امن راشي او د خپل وطن ترقۍ لپاره کوشش وکړي محنت وکړي او بس آی ته زموږ د طرف نه زموږ د ټول علاقې د طرف نه د اختر مبارکي دې قبول شي او الله دې آی ته کامیابی نصیب کړي او موږ ته دلته مسافرونه دي نو موږ دعا کوو چې لکه هر یو سړی د خدای پاک په خپل وطن کې چې او آی دپاره خدای پاک خپل روزګار وسیله دلته جوړه کړي نو زموږ د اړخ نه چې دی زموږ د ملګرو د طرف نه د اختر مبارکي ډېره ډېره قبوله کړي جی ډېره شکریه قدرمن شي الله باندې ګران شي ته څنګه وروره خیر دی ته اباسین ته څومره وخت نه راځې یاره زه خو تقریبا د 10 کالونو راځم بلکې ډېر هر کال راځي یو چکر لګي خو نن نور کله خو مزیداری نن لګي خراب دي کنه خو زه خیر څه کال لاک ډاون دي سوکشتم لاک ډاون کې سوکشتم نور کله ډېر رشي دلته او څه کال چې کم ده نو کې دي چې نن د اختر د چوټي په دی وجه او لاک ډاون په وجه هم کېږي مونږ خو دا پروګرام د انټرټینمنټ دپاره دی یو خبره ته کوم خفه کېږي غوسه کېږي خو به نه دا راته ووایه په یو ساده ووایه په پلنه پوله پلن پل پروت په پلنه پوله پلن پل پروت په یو ساده ووایه په پلنه پوله پلن پل په پلنه پوله پلن پل پروت دی یاره دا به مونږ چې واړو ډېر به مو اوسېد په یو ساده درې ځله په پلنه پوله پلن پل یاره دی کې سړی غلطېږي ډېره مهرباني زمونږ کتونکي دي مینوال دي مسافر دي تاسو ویني په دې ټایم کې څه میسج څه پیغام بس مونږ وایو که دا کرونا ختم شو دا لاک ډاون ختم شو خلک به لږه دغه وکړي که نه جنګ وکړي چکر مکر او سیل میل که نه زمونږ خو لږه ماشاءالله ښکلي ښکلي ثوابۍ کې ښکلي ښکلي ځایونه دي چې ټول خلک ترنه پیدا والي دغه والي د بل ځای خلک چې کوم دی نو دې ته ډېر خفه کېږي د کراچۍ نه مېلمانه راغلي وي هغه وایي چې دا اوبو یو لار مونږ ته راشي چې دا اوبال ته راشي نو مونږ به ډېر خوشحاله شو نو مونږ ورته دا مشکله ده چې حکومت لکه دوره دغه وکړي که نه مهرباني ډېره شکریه قدرمن شي الله باندې ګران شي ته مشره څنګه یو طبیعت ته ښه دی خیر دی زموږ طرف نه د اختر مبارکي قبوله کړي ستاسو دې مبارک شي کوم ځای نه راغلی جیم د ثوابۍ نه شوې نه راغلی ماشاءالله تاسو ملګري یې ملګري یو ټیک شو او دا راته ووایه د اباسین دا نظاره څنګه در باندې جي لګي ډېره ښکلې او ډېره مزېداره خو لاک ډاون دی نو په دې وجه باندې احتیاطي تدابیرو مطابق چې کوم دی ماسک جوړ کړي دی جي او ډېره مزه کوي جي مسافر خو نه یې چېرته نه جي مسافر نه یم خپل وطن یې هذا ښه ده شکر او ډاکټر یم جي ماشاءالله ډاکټر صاحب ډېر د چیړو بیا نه ښه دا راته ووایه ماشومان هم تاسو سره راغلي او جي او ماشومان زموږ دي
بس خیال ولا ساتئ ځکه اوبه لږ خطرناکې وي که نه. او ډاکټر صاحب تاسو ته خو به د کرونا حوالې سره یو څو تپوسونه وکړم. نن سبا چې دی نو د کرونا د حالات شروع دي، حفاظتي تدابیر زموږ عوامو له څه شی داسې پکار دی چې د دې وبا نه الله بچ کړي؟ احتیاطي تدابیر احتیاطي تدابیر کې دا چې صابون باندې لاس ډېر وینځي، ماسک ته لازمي استعمالي، او کور کې دې زیات ټایم تېري. او جی مطلب لکه دا لازمي پوینټس دي چې دی به الله پاک د دې مسلې او جی بالکل الله تعالی به مکمل د دې مسلې نه محفوظ کړي. ډېره مهرباني عزتمن شئ. کتونکي دې څه میسج څه پیغام ورکړي؟ نو کتونکو ته دا میسج دی چې مسافرونه د خدای پاک ښه آباد لري او زما طرف نه یې دپاره اختر مبارک وي. مهرباني عزتمن شئ جي، به الله باندې ګران شئ جي، به الله باندې ګران شئ. باجي یو دوه خبرې در سره کوم، دې خوا راشه که نه ښه تا ته وایم دې خوا راشه ګوډی راشه. ته څنګه یې لږه ودرېږه ځه ما تخته ما څنګه یې لږه ښه طبیعت دې ښه دی؟ څه دی خزیبه اباسین ته مخکې راغلی که نه اوس صرف راغلی؟ صرف راغلی مخکې نه راغلی. باجي ته ښه خبرې در سره وکړم. ته څنګه یې طبیعت دې ښه دی؟ اباسین ته مخکې راغلی که نه صرف اوس راغلی؟ اوس راغلی صرف. اباسین در باندې څنګه لګي؟ ښکلی دی که نه؟ څومره ښکلی دی؟ ډېره. څومره خوشحاله پکې؟ ښه ستا ملګري دي که نه، تا به ویني ستا ملګري دي او ستا عمره به یې تا سره به لوبې کوي، هغوی ته به څه میسج ورکوې، څه پیغام ورته ورکوې چې اباسین څنګه دی؟ ملګرو ته به څه وایې چې اباسین څنګه دی؟ ولې زه صحیح ده. ډېره مهرباني قدرمنو، دومره ایکسپیرینس نه لري خو بیا هم د دې یو جهان مننه چې موږ لای په دې شیشه باندې لږ غونډه کې ټایم راکو. یو جهان مننه دا و د هغې مینوال اواز کوم چې اباسین ته راغلی وو. انشاءالله الرحمن مخکې به هم زه نور د سیل ځایونه چې کوم وي نو هم په دې اختر کې به د هغې چې کوم حالات دي موجوده د هغې څه پوزیشن دی عوامو ته زیات راغلي دي یا نه سیلانیان راغلي دي یا نه، د هغې اواز به هم انشاءالله تاسو سره شاملوو. په دې کې موږ سره غازي بیراج چې ورته ویلی شي دا به هم اواز تاسو سره شاملوو. او په صوابۍ کې یو نامور ځای چې بیرګلی ورته ویلی شي یو ډېر بهترین ځای وي، د هغه ځای کې انشاءالله مینوالو سره خبرې اترې کوو. نو انتظار کوئ د هغې پروګرامونو انشاءالله چې ژوند وفا وکړه نو تاسو سره به دغه پروګرامونه انشاءالله وړاندې کوو. په تلو کې یو شعر ټولو مینوالو ته وي هغه مشه نصیب د هغه خلکو خندا، مشه نصیب د هغه خلکو خندا څوک چې بچي د پښتنو جوړوي. په دې شعر سره بلال وفا سره د خپل کیمرامین زیشان خان ستاسو نه غواړي اجازت. چېرته چې مو صاحب خپلو دعاګانو کې مې ډېر یاد ساتئ. وسلام اینډ پاکستان زنده باد.